وعلى آله الطیبین وعلى اصحابه. دې باب کې بیان د آداب قولیه او د وضو ده. دا او داس نه پس یو دعا راغله د هغه وینا پکار د چې کوم حدیث ذکر کړی دا حدیث ضعیف دی خو څلور دعاګانې راغلي دي په صحیح روایاتو کې پس د وضو نه. دې کې څه اختلافي مسله نشته ځکه فضایل او په دعاګانو کې اختلاف نه صرف سندي خبره ده او د معنا د حدیث خبره ده. نو دوه خبرو ته خیال لرئ، یو شرح د حدیث ته، یو وجه د استراب ته. حدثنا جعفر بن محمد بن عمران الثعلبي الكوفي قال حدثنا زيد بن حباب عن معاوية بن صالح عن ربيعة بن يزيد الدمشقي عن أبي إدريس الخولاني وأبي عثمان عن عمر بن الخطاب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من توضأ فأحسن الوضوء چاچی اودس کو خشتا اودس کو. توضؤ فرائض او احسان مکملات او آداب. نو چې چا فرائض د اودس پورا کړل او آداب او مکملات د اودس پورا کړل نو دا احسان فی الوضو شو. نو فی تعقیبی هم جوړیږي، فی تفصیلی هم جوړیږي. که فی تفصیلیه کې نو دا بیان د توضع ده، او که فی تعقیبیه کې نو توضع کې به معنا د اراده وکړي. چا چې اراده د اودس وکړه نو بیا دا کار وکړه. او دس نه پس وای اشهد ان لا اله، نو توضع معنا فرائض پورا کړ، احسن مکملات او آداب پورا کړ. عن ابي ادريس الخولاني قال اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين. خدای ما د رجوع کوونکو نه توبه کوونکو نه وګرځې، واجعلني من المتطهرين، اما د متطهرین نو وګرځې. فتحت له 8 ابواب من الجنه يدخل من ايها شاء. د تبعت دروازې د جنت کلوشي کومه نه چې داخليږي. د شرح الحدیث کې دوه خبرو ته خیال لرئ. اول دا چې د دې دعا څه فائدہ ده او ضرورت څه ده. دوی معنا راتو دروازو سره سړی په داخليږي په یو دروازه. مونږ فقیرانو ته کاغه په هزار کې ځای ملو شنو قسم دې زه به اوس ته خوشاله نه مړ شم. هغه په هزار کې چې کوم ځای کې سپلای جنتیانو باسي. نو اته دروازې د جنت مطلب څه ده؟ اوله خبره چې دی به دا دعا کوي د خدای د ادریدو د عبادت لپاره طهارت ظاهري او باطنی دواړه پکار چې زړه دې صافي، زړه دې صافي، عقیده دې صافي او د خدای د دربار لایق شي. نو دا سړی په واس کې خو ظاهري صفای د باطنی صفای نشته. زړه خو سړی صافي نشي، مثلا اینه نشي وینځلې، کلمې نشي وینځلې. نو دې به خدای پاک سره د دې باطنی صفای د پاره دعا غواړي او ظاهري صفای به په خپلو کې. نو دې موږ خدای ظاهري صفای چې ما په لاس کې واغه مو کړه، د باطنی صفای ته تطهر او توابین انا لتنسب کې. حقیقت کې دا د باطنی صفای د پاره یو التماس او دعا او درخواست د خدای دربار کې چې ستاسو دربار د درې دوه لایق شم. ویم دا چې بنده خو بنده د هر وخت نو شریعت دا غواړي چې د بنده تعلق ته د خدای سره په هر حالت او په هر عمل کې قائم وي. نو دې بدوي چې خدای سره تعلق قائم شي. فاذكروا الله كثيرا اور وقت او يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض. مطلب دا ده هر وخت سړی الله الله نشي ویل، خبرې کوي، درس کوي، زنانه سره خبرې کوي، ملما سره خبرې کوي،
خدا خدای یاد نه غافل ني، یعنی په دې خبرو کې، په دې ادا کې، په دې عبادتو کې، په دې عمل کې دا خیال ساتي چې زما دا خبره خود شریعت نه خلاف نه ده، د خدای دې کې څه حکم دی، نو دا د خدای یاد دی. د خدای یاد دې ټولو بدنونو سره تعلق لري، نو دې به د خدای یاد لري. دریم سړي کې د نخوت یار هم راتلی شي، د یو د شهرت چې زه په ډېر ښه سړی ملا بهادر یم، ږیره مې پرېښې ده او دسونه کوم ګوره، او د قبایلو هغه چل پې ونه شي و یو دوه درې قبایلو په یو ځای کې، نو یو د شپې تهجدو ته پاڅېده، نو مونځ کوي، خدایه زه ستا مونځ کوم او دا ملګري مې وده دي، زه تا یادوم خدایه، او دا ګوره خړېږي په خدای احسان. نو یو ورته وایي چې هلکه ته عبادت کوې نو زمونږ په سر دا ګیله ولیکې، زمونږ په سر چغلي ولیکې، خپل کار کوه نو بل ورته وایي هلکه ستا پسې کار دی، کوي به خپل کار به. نو دغه شان د تیراوالو په شان عبادت چې ریاکاري پکې رانشي، سمعت پکې رانشي، نو دی به خدای پاک ته د عبدیت په درجه کې تواضعان وایي اللهم اجعلني من التوابین واجعلني من المتطهرین. خدای ما د باطنی د متطهرین نه وګرځې، د طهارت باطنی والونه، او توابین رجوع کوونکي. هر ګناه سړی ګناهګار دی، یعنی د هر چا نه د هغه مناسب ګناه کېږي، امام نه، عالم نه، لیډر نه، کتاب نه، نو ته به وایې التوابین. کلکم خطاؤون وخیر الخطائین التوابین. او دا آیات تم ماخوذ ان الله يحب التوابین ويحب المتطهرین. تطهر کې تکلف ته چې خب کوشش کوي، د باطن د صفحه فکرم لري چې اخلاق مذمومه او د شرک نه، نو دا اظهار د عبدیت او د سمعت او د ریا نه بچ کېدل، او دعا د طلب د طهارت باطنی ده او تعلق مع الله. دا اذکار ځکه مقرر دي چې تا ته خدای یاد وي، یذکرون الله قیاما وقعودا کې راشي. عاقلان څوک دي خيار په دنیا کې چې موټر لارې جوړي یا نسوار چي دیات، خدای عاقلان څوک یادوي؟ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. دا ذاکرین چې خدای یادي او د خدای په طاقت او د خدای په اراده او په قدرت نظری، دغه اصلي اولي الالباب دي. خدای تعریف کوي، او سړی خدای نه پیژني، مالک حقیقي نه پیژني، نو دی غیر اولی الالباب دی، حمار دی. دا ډومبه معنا شو. دویم دا د فتحت له ثمانیة ابواب من الجنة يدخل من خرج. پرابن استشهد تا واله دا صيغه ماضی نه مراد ته مضارع ده. تفتح له پرابن استشهد د پاره د قیامت پر اوس خلادي دنیا کې ده. نو تعبیر په ماضی سره ذکر کیږي، اشاره ده تحقق او تاکید ته چې دا وعده یقینا ده، لکه رحمه الله وغفر له کې چې تعبیر په ماضی سره کیږي. د خدای وعده کې څه دا غنشته شک شوبه، لکه ماضی کار کې چې شک شوبه به نشي کېده، په مستقبل کې شک شوبه کېدې شي، په ماضی کې نشي کېده. نو د تحقق د جزا او د ثواب د پاره تعبیر په ماضی سره شوی دی په نسبت د مضارع. دویم دا ده چې اوس نه ورته دروازې کړو، ځکه د مرګ پته نه لګي، نو دلته دروازې کړو شوي، لکه د بادشاہ آمد کېږي یو ښار ته، نو د سهار نه دروازې ورته کړو شوي او ناوي شوي، او راځي ماښام، نو ستا د مرګ او د ژوند پته نه لګي، نو فتحت له دروازې ورته ټولې پرانستې شوي دي. نو دا د کرام اعزاز دی.
درېمه خبره ده چې داخلي دل خو په یو دروازه نو دا اتو دروازو څه فایده ده نو دام د کرام او د اعزاز د پاره ځکه چې سړی ته وایي په هغه دروازه چې نه نو ستا استقبال ته خلک ولاړ دي که یو ډوډۍ له ورشي او ته په یو دروازه ورځې تا ته ملا صاحب ستاسو هغه دروازه ده په طبیعت باندې څومره بوج راشي او چې په هغه دروازه کې ته وایي بلې صاحب راځه خوش آمده دا دروازه دستا نو څومره لوی اعزاز او اکرام دی نو دا اته دروازې دا د پاره د اکرام او د اعزاز د دي کله داخلي دل خو په یو دی لکه روزه کې بل راشي په بخاری شریف کې چې صائمینو د پاره باب الریان دی د صدقې د پاره فلان کې باب دی د صلات د پاره فلان کې باب دی نو ابوبکر صدیق وی داخلي دل خو په یو دروازې خدا خو اکرام او اعزاز دی نو داسې څوک وایي چې دا تم دروازو نه ورته आवाज کیږي چې راځه په دې سه قربان پدې راځه تشریف راوړ یا امید دې چې ته پاره کې ابو بکر صدیق دا خلق نه دي چې دا تو وړو دروازو د جنت نه مورته دروازې د جنت ته دي او د دوزخ ودي پنست قرآن کی سورۃ حجر کې وای لها سبعۃ ابواب لكل باب منهم جزء مقسوم او جنت کې اته دي دا یو زیاتی ولې دا یو زیاتی دا خلق د پاره چې دا به حساب کتاب جنت لري او دوزخ ته به حساب خدای څوک نه بوسي نو دوزخ وو دروازې په حساب بنا دي او جنت کې وو دروازې د حساب والا دي او یو د به حساب وانه ودا او دا جنت یو دی او درجه سلی او دروازې اته دي دا خلک چې اته جنت یادای دا دروازو په اعتبار لکه دوزخ یو دی وو دروازې دي او جنت یو دی فاته دروازه خو درجه پکې سل او اعلی درجه جنت الفردوس ده دا غي د پاسه عرش الرحمن هغه د پاسه بل سنشته سره سوال کوي نو حضور مبارک وي د جنت الفردوس سوال وکړي انه على الجنه واوسطها معنا افضلها او تو دروازو کې دا اکرام او عزت ده دا لومبه خبره وا چې شرح د حدیث سره تعلق لري دیو شوي د حدیث کې استرام معنی اختلاف دی راوینا استرام راغله د زید بن حباب نو دی وای قال ابو اسحاق حديث عمر قد خلف زيد بن حباب في هذا الحديث عمر فاروق نه کوم حدیث زید بن حباب نقل کړی دا دنه مخالفت شوه دي د دې او بل مرګره دی عبد الله ابن صالح او نو مرګره دي هغه چې خپل استاد د معاویه ابن صالح نه بیان کړي زید بن حباب د معاویه نه بیان کړي عبد الله ابن صالح او غیرهم د معاویه ابن صالح نه بیان کړي هغه بل شانته ویل دي هغه وی ان نبی ابن یزید الدمشقی ان ابي ادریس ان عقبه بن عامر عن عمر وعن ابي عثمان نے جدا نقل کړی ان جبیر نفیر نه عمر دغه یو دا غلطي وکړه چې ابي ادریس او ابي عثمان دواړه په یو درجه کې راوستل دیم دا چې واسطه ذکر نه کړه دریم دا چې واسطه مختلفې دي دا ابي ادریس او د عمر سیمنس کې عقبه ابن عامر دی او د ابي عثمان او د عمر سیمنس کې جبیر ابن نفیر دی نو د خپل سند کې لومبي ته بیا وګوره ان ابي ادریس الخولاني و ابي عثمان په ابي ادریس عطف کړل او دواړه د عمر صاحب شاګردان ګرځول دي یو خو ابي عثمان په ابي ادریس عطف نه دی دا پر ابي اتم یزید دمشقي عطف ته نو د معاویه ابن صالح استاد ربيع ابن یزید دمشقي دی دا استاد ابي ادریس دی دا استاد عقبه ابن عامر دی او د معاویه ابن صالح بل استاد ابي عثمان دی ابي عثمان استاد چې دی جبیر ابن نفیر دی هغه په عمر صاحب کې درې غلطي وکړي یو خدا چې دوه راویان یو بل سره یو دی حال دا چې یو شاګرد دی بل استاد دویم دا چې واسطه ذکر نه کړه دریم دا چې واسطه مختلفې دي نو دی وی دا استراب دا وهذا حديث في استناد استراب اختلاف ته وي
ولا يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الباب كثير شيء وباب د دعاګانو کې ډیر شیان نه دي صحیح. قال محمد ابو ادریس لم يسمع من عمر شيئا. دا د ربي تایید کې چې ابي ادریس او ابي عثمان دواړه شاګردان د عمر صاحب ګرځولې دي. د غلطی دا زما استاد محمد ابن اسماعیل بخاری و چې ابو ادریس د عمر صاحب نه استماع نشتا ابل واسطه د عقبه ابن عامر فواسط. علماء وای دا غلطی دا زید ابن حباب نه دا غلطی یا د ترمذی دا یا د جعفر ابن محمد دا ځکه دا روایت په مسلم او ابو داود کې ده په صحیح طریقه نقل ده لکه د چې ورته اشاره وکړه یا غلطی ترمذی دا یا غلطی دا د استاد جعفر ابن محمد دا زید ابن حباب نه دا زید ابن حباب په مسلم شریف ابو داود شریف کې په دغه طرز لکه دا د چې ورته اشاره وکړه. پای کې دا فرق دی چې دا دارست جمله پکې نشته اللهم اجعلني من التوابين صرف دا اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. یو دا ذکر راغلی په صحیح حدیثو کې یو دویم دا راغلی اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. دریم راغلی بسم الله وعلى الله. دریم راغلی سبحانك اللهم استغفرك واتوب اليك. څلور قسم اذکار راغلي په ابتدا او درس کې باقي ندي راغلي. بسم الله والحمد لله راغلي او سبحانك اللهم استغفرك واتوب اليك راغلي. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي راغلي. او اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله راغلي. دا اللهم اجعلني من التوابين دا په دې حدیث مسترب کې راغلي. قیده دا مسترب دا که تصحیح کی دیشوا ترجیح دے او جعلم نتبع ترجیح کے او که ترجیح نکی لی نو حکم دا ضعیف دے دیکھ استراب یو قسم دا ذوق ندے خو پا دے عمل لاغن دے شوافیم پی عمل کی ایوی اگر چی دا حدیث ضعیف دے و پا دے احکام ندے بنا دا ثوابونو مسئلہ دا فضائل دے پا فضائل و ثوابونو کے پا ضعیف حدیث باندم عمل کوا دا امید پنیت پدې نیت نه چې دا سنت دي پدې نیت امید دي چې خدای به ثواب راکړي نو دا طویل شي. او باقی اذکار لکه بعض خلک وي چې سټ مسکې خدای سټ په دوزخ نه خلاص کړي چې مخ مسکې نو خدای مخ مسپین کې د قیامت ورا چې خلاص کړي نو خدای په خلاص صحیفه د عمل نامه راکړي او چې په قدمونه وزیر خدای دا قدمونه مې دوزخ نه وساتي او چې په سر مسکینو سر په خدای تاج د عزت کړي. دا دعاګانې بعد شیخان او صوفیانو لیکلي دا حدیثو کې نه راغلي. حدیثو کې دا څلور راغلي چې تماده بسم الله والحمد لله او سبحانك اللهم استغفرك بحمدك استغفرك واتوب اليك. اللهم وسع اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. او اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. نور ذکر کې څه پابندی نه خو سنت په ورته نه وي. سنت خو حکم دی پر رسول الله مبارک چې دا غویل دی کړی دی دا خو درو مو کړی. نور ذکر خو پابندی نشته هر قسمه ذکر چې کې کوم آیات کرسی وې کو سورۃ والتین و زیتون وې کو سورۃ یاسین وې څه په ذکر کې او په تلاوت کې پابندی نشته خو سنت به نه غنې. سنت دغه دي چې کوم احادیث صحیحه وکړه بس ته کرته وای دا د خبره ثبوت دغه دا بګوره ورته مو دا صعب بیان دا په مختلفو ځایونو کې ستاسو پکاره